alaikum, welcome to my new vlog. No, nan mung raagli unan swim roje da. Nan ikis roje da. Aur tol margaro program jol koi chhing ju. Chakar wow aur wo jamaat e batori hoji uko. The college tol margiri ho dadre la kana yojeshi no tol leri shun. So kasan dia gi jara ko us bas lagya yu bakhle ko. Aur tau sara dar maqami tol tol vlog shuru ko. یو دا لک راغله مون سره دا حذیفه خان او دو درې لکان دا ناستی خخ دا وان دا حذیفه سلطان او اوانو دا ناس او بخلی کوي انا که سبخې دې مونږ خو شټ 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 ايو دا دي دا د حذیفه اوان سلطان حذیفه اوان سلطان کنه دا دا کزن دی او مون سره راغلی نو دا خیر مون نه کلاس جونیئر دی او مون په عمر کې رانه سینیئر دی وته وګوره حذیفه خان دا تاسو وروړي دي او ماشاءالله واو مزیدا مزیدا پم پم بوونه څه مونږ د کونډې هېرې شوې کنه مونږ راوړې او میانم نیوه دلته ه بله ورځ هم یو شارک راغ یو شارک راغلی شارک راغلی او په دې حملې کړې ده او چرک خو یې صفا کړو او اوس دا یو ملګری زمونږ تللی وو او اوس راغو او ته اوس ته ما سین ونه خولې د سین ښکلا ما تاسو ته ونه خوله دا وګوره زبردست زبردست لوکیشن دی چا خوښې نو راشي او ډېر زبردست دا سنگین روډ دی زمونږ سنگین روډ ته پکې سوې دا پکې سم ماحول دی ډېر زبردست لږ لږ ډېر سامان هم روډی دی او جی لګیا جی دا ځای نه دی دې ته هغه بره سړی وایي که نه هغه دلته مه ودرېږئ دلته مه ودرېږئ دا ځای ډېر خطرناک دی کم طرف ته دا دا او دا ډېر زبردست دی یار هغه سره پورې دلته کسان راځي روژه ماتې له خو نن نشته مونږ چانس والو نن کسان نه دي راغلي نو تاسو دې څه څه نوم دی لګه سریخ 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 بټا ګرام سریخ دې ته راشي او ډېر زبردست لوکیشن دی او روژه ماتي لا هم داسې راشي لمبا دپاره انشاء الله لمبا راځي مونږ له خو لمبا نه راځي روډ مونږ خو وکه وټو هم کو بسوړي بیا یو مونږ ممی ډېډ یو مونږ نه لامبو مونږ د سویمنګ پول مایان یو مونږ د سویمنګ پول مایان یو مونږ د سویمنګ پول شارک یو دا سمندر شارک یو دا کوم سټیډیم دی نه دا کوم سټیډیم کې جالو بيدل یال واو واو مزیدار هی مزه الکه ما ته ډوب کړی مزه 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 ډوب دې دا ډېر ډېر ډوب الکه دې کې خسته خسته کړنی وګوره وی وی وګوره ستکانې کانې دې دې ولکه لړ نه شو يا الله خير واو والله لو قدمه تيجي دي ترى دير تيجي وبدي او دير جات يا خيو بدي كان ما شمعنا بقي كور جوړ كان ما شاء الله ما شاء الله دخلها دخلها تكفلها ډېر زبردست لوکیشن دی یار ایریا چکه ایریا ډېر زبردست هغه لکان لګیا دی هغه هغه لګیا کبان نیسی هلکه هغه له ورځو پاډې لرې دی یار لرې دی کنه
بس مين زلو ودام شمال لگیا جی پولی جوڑ کا لگا ٹائم سے جوڑ کا لگا پولی جوڑ کر دے دا زمون دا فیوچر سیول انجینئران پولی جوڑ کر پس گئے پس گئے او بدی کی وڑ نو بس اخوا بدی روغ نو جی او گورا جی جی زرا دا واپس اول واپس اول ہاں بارا هذا بارا تودو بھی کم کنا تاوان بتائی بارا کیجو مرو بڑی ریسپیکٹ دی ہے اے مالا ریسک مالو یا اللہ او کو تو بارا اور رو کو تو دا دومر دوم سے شی دی دا ڈیر ٹپ دے وی تاوان یو جڑ جات پایا ہے اوڑا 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 یا اللہ اے اوڑی دو دل زبردست یخیو با مکمل فریش واٹر فریش یا اللہ اے وتے وتے نان اے نس یو کے پسے والے اے نا تم کو سو اپس راو او دی حالات گورو چی سی پا کتا نا اے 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 دام سو کا ظالما دا ورا رو رو سامان دام پکا وا شو رو مر چکی دی الگ مسالہ مسالہ نشتا ہاں نہ کنا دا رو شو نہ اپن مگر تو کرا دا دی ناس خور پڑک دے کا دو درو دری روجی نی ولی درے دری روجی درے دا یو الگ تے اگ الگ لیٹ شو کنا زمون گو زیفا رو جانے لڑی زیات غصا کڑے دے الگ ازی کنه نا وخت دی ټایم خو نشته دی ټایم نشته زر هور مور بلا وا نا وخت دی رور او جماعت هم کولی بیا کور تم تک دی نا وخت دی کنه او نو ای سیارو لگی دو هورو لگی دو هورو لگی دو هورو لگی دو ما درې روزې نیولې او د سلور نیولې تاسو روزې نیولې د سلور نیولې زمږه زه فار ور ډیر غوسه کړه بس الله دې خیر کی وی نه ویرا لا لا کا چې په تیرا کړه چپلې والا کنه یار چپلې والا چپلې والا موږ څه کوو چپلې والا رور رور چپلې والا دا وګوره 15 پرو میکس تیرا سره 15 پرو میکس کارغان نو باندې خپل کورونو ته دا وګوره ټول روان دي ټول او رور نور روان دي بڑا دې خو خېجم دي جانور در باندې وګورم بار خېجو کنه بسم الله اوه نايس يا لوكيشن چيكا چيكا بيوتي نيچر نيچر بيوتي روخي زادا تكلا بي روخي زا روخي زا نا ماما دا خونة دير زياد كم زوري دا دا نشي راخته روخي جي رازي روخي جا اوس واپس هم کوشه دا اوس واپس هم کوزي جلدي کله دا ما شمانه به اندان خویا کله اے اے پرتګ بجو وچ لګي پرتګ بجو وچ لګي بیا به بوسه څنګه دا یو مرګره ده یا پر دې لاسونه مو چتکړي دي پر دې لاسونه مو چتکړي مونږه خو ولاړو راشه دا مرګره هم دا سر کې په کولو باندې ولاړ دي یا را مرګره لاره کې غلطه شوی دا خبر کاډ دې یا الله خیر یا الله خیر بس پروگرام ورنه والا تا لیکن بچ گیا خبر خخت دې بگی کہانی بھی کې پوله یا الله غاله کان او زه هم دومره ګرځي روان ډیر زیات لري دا اندم دغه هغه لکان را روان انا کان یو رکړی دا جی دا زمونږ مامون سیب دې دارا دا ډېر لره نه راغو غریب دومره کارو کوم سره کنه چې تبوس مکوا پرې دا مړ خپل کار لري کیړو راځي نشي پرې راځو موږ څو وګورې کټینګ شو روګو فروٹ فروٹ وغیرہ فروٹ وغیرہ کٹیں گے شو اللہ ڈیر سٹوری شو اگر نہیں شکنا گندے کے والا گیا
بيخين طبيعت خراب ته قدري روجي تا خو بگی س کریم نه دی راو راو اور صرف چکری وے پکچر لے پرے گا پوچھ یو پکچر میں نے واسلے اخیرے کی بیر سوئی وے سالن خون نشتا خون ما اسمان نہ رشی چت دل تا گرجی را گرجی بابا دیر ہو گیا وانا کے لامبو نہ رشی بہن نشی کیو لے گورے لاڑو بس یا تلے اے خول مکو ہے وی لاڑو تا خول کے مونگا سٹاپ را روڑی دا سٹاپ را سٹاپ را مروڑی دا او دلتا بکس مونگا سٹاپ را خرو کم جنا را گلیو مونگا پوچھ مونگا پوچھ انکی دا را گلیو مونگا سڑکی تا را گلیو ویسا تے کلی کو ویسا چر دیو ویسا دیو ویسا مونگا سڑکی تا را گلیو جھٹکا ویسا نے جھٹکا جھٹکا جھٹکی دے ویر مونگا سڑکی تا را گلیو انیرے استاز نے را گلیو اداب دا خبر د درې روزی نیولې ناراغو جی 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 تاسو سوای به موږ د تور منصر مسال راوړل موږ څنګه درو خو ډیر زیات دی ډیر زیات دی کوم لیک راولې کنه بوته وای او شمشیر لایا ہے ہم نے یہ دیکھو شمشیر ہے لیپ ٹاپ کے بیگ میں ہم نے شمشیر لایا ہے سور مر سکے کون نمرا پٹکڑے دے غلطی کی لاڑا غلطی کی روزہ ماسی روزہ سے ٹائم کی ماسی صحیح خبر الحمد للہ آلموسٹ داغه تیار شروع جماعت الک اذان یو ویلو قسم دے اذان یو ویلو اوریڈی دی ہر سرڈی شو دعا کوي موږ ستا بر خرو او سره امرود خرو امرود ما ته خوان دا امرود ته امرود مو ته دوا وایو دا ګورم دا سٹابل پینس پیدا شوی دا سٹابل پینس پیدا شوی خوراک ویا خلی نه داش نی دروغ دی وای خلی نی خلی نی خلی نی الحمدللہ چرک تیار شو سچ روش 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 سوری روش روش ریڈی شو او پئی مے جگا وا سچ سونن نبارا دمرا او انشاءاللہ ملاوی کو با نیکس لوگ کے او اے حالا کہ آخر ہے کیا غدا سوئی اسے وہ لوگ ختمی سوئی ودا سوئی چینل سبسکرائب کے پلس لائک لائک سوشی حالا کہ پولیس چینل سبسکرائب دے او لائک سکر کرائے سکر کرائے گینٹی دا بدن ہوئے گینٹی دا بدن ہوئے Thank you, Basay. Allah Hafiz.